بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو پخیر. نن جمعه ده، د روان مریض کال د کب نهشتم او د 2020 کال د مارچ 19 په سر کې تر ټولو مهم د حکومتي پلاوی او طالبانو ناسته. یعنی تایید سرنوشت از طریق رای مردم یک وقتی میگیره، پیش از باید یک مشارکت صورت بگیره، همزمان با آتش بست. د امنیتی او دفاعی بنسټونو په مشرتابه کې بدلونونه. نوی رهبری با په لومړی قدم کې د امنیت تسمون، د قانون د تطبیق او له جرایمو سره د بهتري مبارزې لپاره پریکنده اقدامات کوي. د ملکی تلفاتو په هکله تازه رپورټ. له هند د پاکستان د پوځ غوښتنه. او د کاغذ د تولید برخه کې ځان بسیاینې ته د هیواد رسیدل. دا خبری پروګرام په هممهاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه اسماعیل عباسین یم. د دولت او طالبانو استازو د مسکو ناستې په دویمه ورځ د تړلو دروازو تر شا خبرې وکړې. دواړو لورو ویلي په دې ناسته کې د سولې بهیر د چټکتیا او د سولې لپاره په وړاندې شویو طرحو بحث شوی. له دې ناستې وروسته طالبانو ویلي د افغانستان پر راتلونکي سیاسي نظام هوکړه به وخت واخلي او د راتلونکي نظام د نوم او څرنګوالي په اړه هره پریکړه باید افغانان وکړي. په همدې حال کې د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله وایي د ټاکنو د ترسره کېدو او ښکېلو خواوو ترمنځ د واک شریکولو طرحې مطرح شوي دي، خو په باور یې دواړه لورې باید د سولې ټینګښت لپاره په یوې طرحې توافق ته ورسیږي. بلخوا سرچینو ویلي مارشال عبدالرشید دوستم د اعتراض په توګه د مسکو له ناستې وتلی دی. د مسکو ناسته چې ټاکل شوې وه د یوې ورځې لپاره ترسره شي، د دولت او طالبانو د پلاوو د وړاندیز او د امریکا، روسیې، چین او پاکستان د تاییدي وروسته د دویمې ورځې لپاره دوام وکړ. خو دې ناسته کې افغانانو د تړلو دروازو تر شا خبرې وکړې. ویل کېږي چې په دې ناسته کې د سولې لپاره په وړاندې شوو طرحو او دغه د سولې بهیر د چټکتیا په خاطر بحث شوی دی. یعنې تعیین سرنوشت از طریق رای مردم یک وقت میگیره، پیش از باید یک مشارکت صورت بگیره، همزمان با آتش بس. جواب ما به این بود که ما آماده بس روی تمام مسائل با طرف طالبان هستیم. خب طالبان وایی چه در افغانستان در اتون که سیاسی نظام پر سر اوکر به وقت اخدی بگذارم افغان ها که خود آنها یک حکومت که ما ها پسند باشه اتفاق بکنن، این حکومت بریشان هستن. تسریع پروسه مذاکرات ما با یک آتش بس دائمی و صلح کلی می رسیم و این هدف ما و این اراده است ما که امروز با افغانها دیدیم، با سیاسیون افغان و هم اظهار داشتن، یعنی پروسه را تسریع باشیم. په همدې حال کې پخواني ولسمشر حامد کرزي له بي بي سي سره په خبرو کې د امریکا له طرحې چې د مشارکتي او انتقالي حکومتونو د جوړېدو په اکړه وړاندې شوي ملاتړ وکړ. که طالبان غواړي چې دښمنۍ ته پای ورکړي، یوازې دوه لارې لري، چې اوله لاره له اوسني دولت سره یو ځای کېدل دي که نه مني، له اوسني حالت څخه د تېرېدو لپاره هوکړه ده چې دواړه لورې ومني په داسې لارو چې کارنده وي، اساسي قانون بدل کړي. د مسکو په ناسته کې د افغانستان د سولې بهیر په اړه د مهمو مسایلو د مطرح کېدو تر څنګ نورې خبري آشي هم وي، لکه دا عکس چې ښاغلی ګلبدین حکمتیار د جمهوریت په قطار کې د ودرېدو لپاره ډېره علاقه نه لري، یا دا تصویر چې ښیي د روسیې د بهرنیو چارو وزیر د جمهوریت او امارت ثبت د نښلولو ټکی ګرځېدلی. د ملا برادر او زلمي خلیلزاد ترمنځ ظاهرا دا صمیمي خبرې هم د لیدو وړ دي. په ورته وخت کې افغان حکومت د امریکا، روسیې، چین او پاکستان له ګډې اعلامیې هرکلی کړی. وایي اسلامي امارت ورته د منلو نه دی، خو طالبانو بیا له دې اعلامیې سره مخالفت ښودلی. ویلي دي چمتو کولو کې ورسره همغږي نه ده شوې. امریکا، روسیې، چین او پاکستان په یوې ګډه اعلامیه کې د اسلامي امارت له بیرته راستنېدو سره مخالفت ښودلی. په دې اعلامیه کې ټینګار شوی چې افغان لوري باید په بیړه د اساسي مسایلو له دې جملې د راتلونکي سوله ییز او تلپاتې دولت او هر اړخي زور بند په اړه خبرې وکړي.
امریکا، روسیه، چین و پاکستان پیاوی گرده ایلامیه که ده اسلامی امارات لبیر ترستان دو سر مخالفت اعلان کرد. په ده ایلامیه که لطالبانو غختل شوی چی ده ملکی تلفات و ده مخنیوی لپاره په پسر لرنی و عملیاتو که ده تیرو کلونو په تیر و نووسی. مون لټولو افغان لورو سره جدي خبري اترې دلو دي. افغان لورو خپل دند درکړې او سولې ته رسیدو لپاره یو اوکړه ته تیار دي. په وړو ډلو کې مونږ خو دا چې کولای شو دواړه لوري سولې ته رسیدو په خاطر چې جګړو ته پای ورکړي ډېر نږدې کړو. افغان حکومت د اعلامیې هر کلای کړای احیای امارت اسلامي قابل قبول نیست. حقوق و دستاوردهای مردم افغانستان نباید پامال شود. روی مردم سالاری و دموکراسی تاکید میکنه، روی تاکید میکنه که افغانستان نباید پایگاه تروریست ها باشه. از این لحاظ یک پیام بسیار خوب از طرف ترویکای توسعه یافته هم به مردم افغانستان هم به جامعه بین المللی و خصوصا به طرف طالبان که طرف یک طرف جنگ هستند. بحران چارو در قدی باور در چه اعلامیه در افغانستان در ولس لرای سرسان در سول در جدی و مانادار خبرات رو در پیل و پاره یو مهم و خیزمن گام ده. خود طالبان و پلاوی پیوی خبری نست که لده اعلامیه سر مخالفت خود لیده برای این دست قابل قبول نیست، چون وقتی ما میگیم که کشور ما مستقل باشه، کشور ما آزاد باشه و ملت در اون یک نظام بیاید که با اساس ارزش‌های ملت باشه، این با تعلق با ملت داره. د ناست ته د قطر او ترکیه از تازی هم بلل شوی و خو ایران او هند ناست ته از تازی نه ولیګلی. امنیتی سکتور کې بدلونونه. ولسمشر غنی د کندهار پخوانی والی حیات الله حیات د کورنیو چارو وزارت د سرپرست او د سیمه ایز ارګانو د ادارې مرستیال ایوب سالنګي د دې وزارت د لومړي مرستیال په توګه ټاکلی دي. په همدې حال کې ولسمشر په یو بل حکم کې جنرال یاسین زیاد اسدالله خالد تر ښه کېدو پورې د ملي دفاع وزارت د سرپرست په توګه ټاکلی دی. ځینې پوځي کارپوهان دا ټاکنې سیاسي بولي. وایي دا ډول ټاکنې به د جګړې مدیریت له لا ډېرو سختو ننګونو سره مخامخ. ولسمشر غنی په جلا جلا حکمونو کې د کندهار پخوانی ولی آیت الله آیت د کورنیو چارو وزارت سرپرست او د سیمه ایزو ارګانونو ادارې پخوانی مرستیال ایوب سالنګي د دې وزارت د لومړي مرستیال په توګه وټاکل. د ملي امنیت شورا دفتر وایي چې دا کار د امنیتي سکتور په مشرتابه د ځواکونو په لیکو او امنیتي آلات کې د ښه والي او سمون لپاره شوی دی. نوې رهبري به په لومړي قدم کې د امنیت د سمون د قانون د تطبیق او له جرایمو سره د بهترې مبارزې لپاره پریکنده اقدامات کوي. مخکې له دې مسعود اندربي د کورنیو چارو وزیر او صبر قانی هم د دې وزارت د لومړي مرستیال په توګه دنده مخته وړله. نظر به تجاربی کې جناب ډاکټر صاحب ضیا و آقای سالنګي دارن، ما مطمئن هستم که اونها می توانن در ارتباط با چالش های کنونی امنیتی موفق برای په امتیال کې ولسمشر غنی په بل حکم کې جنرال یاسین زیا د ملي دفاع وزارت سرپرست ټاکلی. د ملي امنیت شورا دفتر وایي چې ټاکل شوی ښاغلی زیاد اسدالله خالد تر ښه کېدو پورې د دې وزارت د چارو سرپرستي وکړي. اسدالله خالد له څو میاشتو راهیسې په بهر کې دی او د ملي دفاع وزارت په وینا نوموړی ناروغ دی. ای تغییرات جدید در حقیقت یک مهرچینی تیمی است، اما از دید مسلکی مدیریتی کدام تغییری که در جهت مثبت باشد در جهت بهبودی اوضاع باشد ما فکر نمی کنم موثر واقع شود، چون که هیچ کدام از این افراد در حدی نیستند که از نگاه مسلکی صلاحیت یک رهبری یک ارگان امنیتی را داشته باشند. در ټاکنې په داسې حال کې کیږي چې دا مهال د هیواد زیاترو سیمو کې جګړه روانه ده او د امنیتي ځواکونو تلفات هم ډېر شوي دي. په تیره یو میاشت کې هیواد کې 233 پوځیان او ملکیان وژل شوي دي. نیویورک ټایمز ورځپاڼې په یو رپورټ کې لیکلي د اپریل میاشت له وروستیو تر اوسه 150 پوځیان او 380 ملکیان د هیواد بېلابېلو سیمو کې وژل شوي. د دې رپورټ په بنسټ ډېر دا تلفات د چاودنو او هدفي وژنو له امله رامنځته شوي. په همدې حال کې د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون 1999 کال د افغانستان خلکو ته یو خونړی کال وباله. سولې ته د رسېدو له حدسو سره جوخت او د تیر کال د فبروري په میاشت کې د امریکا او طالبانو د سولې له هوکړې وروسته تاوتریخوالی ورځ تر بلې ډېر شو. اوس نیویارک ټایمز ورځپاڼې د سیمه ایزو سرچینو له قوله ویلي چې د اپریل میاشتې له وروستیو تر اوسه 150 پوځیان او 380 ملکیان د هېواد په بېلابېلو سیمو کې وژل شوي دي.
د دې رپورت لمخې د اپریل 28 د مارچ تر 19 ننګرهار کې شل وژل شوي یا وته ټاپیان، کابل 15 وژل شوي یا 9 ټاپیان، هرات 14 وژل شوي، کندهار 14 وژل شوي 14 ټاپیان، بادغیس 15 وژل شوي و ټاپیان، بلخ 30 وژل شوي 14 ټاپیان، غزنی 3 وژل شوي او یو ټاپی، کندوز 20 وژل شوي و ټاپیان، جوزجان 2 وژل شوي 9 ټاپیان، هلمند 3 وژل شوي 9 ټاپیان، خوست 19 وژل شوي او 22 ټاپیان، او د میدان وردګ ولایت د بهسود پولیس والای کې د ملي اردو د چورلکی وشتو ته هم اشاره شوي چې په کې 9 پوځیان وژل شوي دي. بی کفایتی و از بی ادارگی همه ادارات امنیتی است و از مسئولین امنیتی است که هیچ وقت نتانستن که یک مشت کابل امنیتش بگیرن. د بشری حقونو خپلواک کمیسیون هم وایي چې روان لمریز کال د افغانستان خلکو ته خونه رای و چې پکې 2909 ملکیان وژل شوي او 15604 نوي نور ټپیان شوي دي. ماین های کنار جاده ای تاکتیک سبب تلفات بیشتر غیر نظامیان شده. مشت په هیڅ صورت تزغم نده چې ملکی وګړي خپل ژوند له لاسه ورکړي. حکومت وایي چې ډیری دا تلفات طالبانو رامنځته کړي خو طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي. ما شاهد بودیم که نه تنها از جانب طالبان خشونت ها کاهش پیدا نکرد، هر روز افزایش خشونت ها به خصوص در شهرها را ما داشتیم. مخکې حکومت ویلی و چې د طالب بندیانو له خلاصون وروسته تاوتریخوالی ډیر شوی او ډیری خوشی شوي کسان بیرته د جګړو میدانونو ته تللي دي. د ننګرهار د خوږیاڼۍ ولسوالۍ د سور ډاک سیمه کې د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ خونړۍ نښته شوې. د ملي امنیت 02 قطعې په یوې خبرپاڼه کې ویلي، په دې نښته کې 8 طالب جګړهمار وژل شوي، 9 ټپیان او د طالبانو پوځي تجهیزات هم له منځه تللي. 02 قطعه وایي په دې عملیاتو کې عامو خلکو ته زیان نه دی رسېدلی، خو ځایي استوګن وایي د 02 قطعې سرتیرو د سور ډاک ښوونځی په بمونو الوځولی او په بشپړه توګه یې ویجاړ کړی دی. خو 02 قطعه وایي ښوونځی طالبانو وران کړی. طالبانو خو بیا په دې اړه څه نه دي ویلي. د هوایي ځواکونو د 4 وژل شوي پیلوټانو د جنازې مراسم د ملي دفاع وزارت په مقر کې ترسره شول. د دوی د لیک چورلکه پرون د میدان وردګ ولایت بهسود ولسوالۍ کې لویدلې وه. په دې مراسمو کې د ملي دفاع وزارت چارواکو خبرداری ورکړ چې د پیښې عاملین به د دښمن په څیر وځپل شي. بل خوا سرچینو آریانا نیوز ته ویلي، د ملي اردو هلیکوپټر هغه مهال ولوید چې د علیپور د نیولو عملیاتو کې بهسود ته لیږل شوی وه. د دې سرچینو په وینا په دې پیښه کې د علیپور 6 کسان وژل شوي، 9 نور ټپیان دي. د ملي دفاع وزارت چارواکي د هوایي ځواک د 4 پیلوټانو جنازو ته درناوی پر ځای کوي. کوم کسان چې د پنجشنبې په ورځ د میدان وردګو په بهسود ولسوالۍ کې یې د لیک چورلکه وویشتل شوه. د ملي دفاع وزارت مرستیال دې مراسمو کې خبرداری ورکوي چې د دې پیښې عاملینو ته به جدي ځواب ورکړل شي. هر کسی که چی علیپور باشه، چی نفرای غیر مسلح غیر مسئول باشه، چی طالب باشه، چی جنایتکار باشه، کل یکی است. عبدالکریم رحیمی، فضل وهاب امیری، محمد انوار عمر او محفوظ نکزاد له 5 نورو کسانو سره دواش پیمخ کې د میدان وردګو په بهسود کې هغه محل ووژل شول چې د لیک چورلکۍ وویشتل شوه. سرچینو ویلي چې د کسانو د علیپور د نیولو په عملیاتو کې ګډون کړی و، خو ملي دفاع وزارت د چورلکۍ د لویدو د څرنګوالي په اړه جزئیات نه ورکوي. آقای علیپور هم یک فردی هست که در افغانستان زندگی میکنه و حتما افراد هستن که اونا وابسته هستن با علیپور و با اشخاصی که فعلا در افغانستان به خاطر مشکلات منطقی می جنگن. بلخوا سرچینو آریانا نیوز ته ویلي چې د علیپور له وسلوالو سره د ملي اردو په نښته کې د علیپور 6 کسان وژل شوي او 9 تنه نور ټپیان دي. من وقتی که میخواید تیارات چه اخبار خودم روان میکند در سر منطقه شلیک میشه و مردم زخمی و شهید میشن، حتما هدفش آقای علیپور است. در پدسی حال که در چشه و خدوه میشتی مخ که امنیتی زوکونو پا بهسود و لسوالایی که در علیپور لوسلوال و سرخونه رای نکتا کری و کتا هم در دیستون زیدی حال پر یا پلاوی و تکل شو، خولی دل که گیچی دننگوانه لهم پر خپل زای پاتی ده.
د پاکستان لوی درستیز قمر جاوید باجوا له هند غوښتي چې تیر هیر کړي او راتلونکي کې اړیکې مناسبې جوړې کړي. دا او تر څنګ نور بهراني خبرونه هم تر لنډې دمې وروسته. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهراني خبرونه. تیره میاشت د هند او پاکستان د پوځیانو ترمنځ د بېساري اوربند اعلان وروسته د پاکستان د پوځ لوی درستیز د دواړو هېوادونو څخه وغوښتل تر څو تیر ایر کړي او یو بل سره د همکارۍ پر لور ګام پورته کړي. د پاکستان د پوځ لوی درستیز قمر جاوید باجوا د پنجشنبې په ورځ وویل چې د مناسبو شرایطو رامنځته کول د هند په غاړه دي او زیاته کړه چې واشنګټن د سیمه ایزو نښتو په پای ته رسېدو کې هم رول درلودلی دی. جنرال باجوا په اسلام آباد کې یو کنفرانس ته د وینا پر مهال د دولت د امنیتي سیاستونو په ګوته کولو سره وویل فکر کوي چې د دې وخت را رسېدلی چې تېر وختونه ایر کړو او په مخ ولاړ شو. خو هغه زیاته کړه چې هند باید مناسب شرایط په ځانګړې توګه د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې رامنځته کړي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د خپل امریکایي سیال جو بایدن هغو څرګندونو ته غبرګون وښود چې په کې نوموړی انسان وژونکی بللی و. ښاغلی پوتین تلویزیوني مرکه کې وایي څوک چې کومه خبره کوي ځان ته ګوته نیسي. دی وایي چې امریکا د مریتوب شرمونکی تاریخ درلود او پر جاپان اټومي بمونو غورځولو سره وژونکی دولت دی. نوموړي د روسیې یو تلویزیون سره مرکه کې ښاغلی بایدن ژوندی تلویزیوني خبرو اترو ته وباله. ښاغلی پوتین دا تور رد کړ چې د امنیتي ځواکونو هڅه کړې مخالف سیاستوال الیکسی ناوالنی ووجنی. تر دې مخکې د امریکا ولسمشر جو بایدن له ای بی سی تلویزیون سره مرکه کې ویلي ښاغلی پوتین به د امریکا د 2020 کال ټاکنو کې د لاسوهنې بیه ورکړي. مسکو د چهارشنبې په ورځ وویل له واشنګټن سره د اړیکو د نه جبرانېدونکي تخریب د مخنیوي لپاره خپل سفیر له امریکا ور وغوښت. شمالي کوریا له ماليزیا سره خپل اړیکې پرې کړې. د پیونګیانګ دا ګام له ماليزیا څخه د کوریایي وګړي د ایستلو او امریکا ته د هغه د سپارلو په غبرګون کې پورته شو. د شمالي کوریا د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې د ماليزیا هېواد دغه اقدام سخت غندل شوی دی. د سرچینو په اساس دغه کار د شمالي کوریا د منځوي کېدو په هدف ترسره شوی دی. د هېواد ګواښ کړی چې امریکا به د دغه اقدام بیه ورکړي. د یادولو وړ ده چې دغه کس د مارچ میاشتې په 18 د نړیوالو بندیزونو د نقص په دلیل له ماليزیا څخه ایستل شوی دی. که افغانستان ډیر اړتیا وسونه لري چې له هېواده بهر څخه کاغذ وارد کړي. په دې هکله خبر تل ترلاسه بیا هم ښه راغلاست. د خبرونو دوام آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. افغانستان د کاغذ د تولید په برخه کې پر ځان بسیاینې ته رسېدلی. د صنایعو قانونو خونې مسؤلین وایي اوسمهال په ټول هېواد کې د کاغذ د تولید برخه کې په میلیونونه ډالر پانګونه شوې. د خصوصي سکتر غړي بیا وایي په دولتي ادارو کې د کورنیو تولیداتو استفاده کولی شي د هېواد تولیدات تر ډیره زیاته دوه برابره کړي. نور حال یې د اسلام حجاب په دې رپورټ کې. دیار لسو نه نوی کال کسه هم له اقتصادي پلوه د نړۍ په شمول د افغانستان لپاره لستونزو ډک کال و. خو له دې ټولو ستونزو سره په هیواد کې د کاغذ د تولید په برخه کې په نړیوال ستاندرد د کاغذ د تولید فابریکه جوړه شوه. د یاد فابریکې مسؤلین وایي چې د دغه فابریکې په جوړولو یې په میلیونونه ډالر پانګونه کړې او 15 ډوله کاغذ تولیدولی شي. دوی زیاتوي چې د A4 کاغذ په برخه کې افغانستان د ځان بسیاینې حد ته رسېدلی او په دې برخه کې 3600 تنو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. د پور په باش کې افغانستان سل په سلو کې خود کې پای حالته ورسېدلو او حتی تاسو نن د دو پلانټ نه لیدنه وکړه او حتی موږ به صادرات ولرو. پر واس کې 80 تنه موږ A4 کاغذ تولیدوو چې د افغانستان ضرورت پر واس کې 15 تنه تر 60 تنه دی. خو موږ د تقریبا 40 شنده د افغانستان د مارکیټ زیات کاغذ د تحریر او د تولیدوو او نور کاغذونه چې تاسو ولیدل د کارتن سازی د بسته‌بندۍ په بخش کې موږ الحمدلله خلاص راوړنې لرو. د هیواد صنعتکاران له حکومت نه غوښتنه کوي چې په راتلونکي 14 کال کې خپله هغه ژمنه عملي کړي چې په ټولو دولتي قراردادونو کې له کورنیو تولیداتو ګټه پورته کړي. د صنایعو او قانونو وزارت مسؤلین هم وایي چې صنعتکاران او تولیدونکي کولی شي هیواد له اقتصادي بحران نه وباسي. که ما همکار بودیم هستیم و خواهیم بود در هم عرصه صنعت و تجارت. صنعتکارای عزیز ما همیشه
مثل که سربازای ما امروز در خط اول جنگ میکنن، در خط اول اقتصادی افغانستان صنعتکارهایی که با همه مشکلاتی که است. من از شما تشکر میکنم که بازم حاضریم به خاطر منافع ملی افغانستان با همه بی امنیت امنیتی ها، با همه مشکلاتی که شما داریم، با همه کمرسی هایی که حکومت به مقابل شما داره، بازم شما حاضریم سرمایه گذاری میکنیم، کار میکنیم، زمینه کار میسازیم برای افغانستان. اقتصادی کارپوهان هم حکومت لکورنی صنعت او تولید څخه د ملاتړ په برخه کې په کمکاری تورنوي. دوی زیاتوي که د حکومت لخوانه افغان پانګوال او صنعتکاران ملاتړ شوی وای، نو اوس به هیواد په زیاتو برخو کې د ځان بسیاینې حتی رسیدلی و. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایي. یو امریکایی ډالر و اویا افغانۍ پنځلس پوله، یو یورو دوه نوي افغانۍ، د اماراتو یو درهم شل افغانۍ پنځه نوي پوله. زر ایرانی تومان درې افغانۍ پنځلس پوله، زر پاکستانۍ کلدارې څلور سوه یو نوي افغانۍ، یو زر هندۍ کلدارې هم یو زر او شپېته افغانۍ. روان خبری پروگرام کې به تر لږ ځنډ وروسته څو سپورتي خبرونه هم راشامل کړو. ښه راغلاست، دا هم څو سپورتي خبرونه. پلازمینه کابل د فوټسال سیالیو کوربه او په دې سیالیو کې څلورو لوبډلو داوځي د چاهیا ورکشاپ او بام دنیا لوبډلو برخه اخیستې وه چې په ترڅ کې د کمال خان بند نمانځنه یو له هغه عمده دلایلو بلل شوې ده چې د دې سیالیو د ترسره کېدو لپاره په پام کې نیول شوي. دا سیالۍ نن یوه ورځ دوام درلوده او په پایله کې د چاهیاب ورکشاپ لوبډله د داوځي لوبډلې سره مخامخ شوه چې په پایله کې چاهیاب اتله شوه. په عربدارو څوکیو باندې د ښځینه ورزشکارانو ترمنځ د باسکټبال سیالۍ ترسره شوې. د دې سیالیو په پایل کې لومړی دوه لوبډلې هرات او میمنی ښار یو بل سره لوبې ترسره کړې چې د نه څلوېښت دولس په مقابل کې هرات لوبډله بریا ته ورسېده. خو په تر ټولو حساسو لوبو کې بیا کابل د ویش پنځه ویشت په پایلې سره بلخ پر ګونډو کړ. کندهار بیا د اتلتیک یا ځغاستې سیالیو کوربه و. په دې سیالیو کې چې په درې عمري کټګوریو کې پیل شوي یو سل اتیا ورزشکارانو برخه اخیستې وه چې د دوه نیمو درې او یو نیم کیلومتر په اوږدوالي پکې ځغاسته وشوه. په پایله کې جاوید احمد فیضي د لویانو په برخه کې، عبدالستار د ځوانانو او میرویس هم د نویو ځوانانو د کټګوریو په ترڅ کې اتلولۍ ترلاسه کړې. بل لور ته بیا د هیواد په تر ټولو لوړه څوکه په بدخشان کې د سیالیو په ترڅ کې والیبال سیالیو کوربتوب وشو. په دغو سیالیو کې چې موخه یې د څوارلس سوم کال او نوروز منځنه او دغه راست د کمال خان بند پرانسته وه سیالۍ وشوې. څلور لوبډلو پکې له مرکز ولسوالیو برخه اخیستې وه. اوس هم د هیواد له پولو بهر د اروپا د اتلولیو فوټبال وروستي پړاو کې چې د یو څلورم پړاو په ترڅ کې ترسره کېده د پچې اچونې پړاو پر مخ ولاړ. په دغه پچې اچونه کې ریال مادرید د یوې سختې لوبې په ترڅ کې لیورپول سره مخامخ کیږي. په بله لړۍ کې به بایرن مونیخ جرمنۍ لوبډله له پاریسن جرمن فرانسوي لوبډلې سره مخامخ کیدونکې ده. ډورټموند هم د مانچستر سیټي سیال ټاکل شوی دی او چلسی به هم د پورتو پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل.
کولا شهید نن شپه دا خبری پروگرام او د افغانستان سیمه او نړۍ تازه او روسی خبرونه هم زموږ په ویب سایت آریانا نیوز.اف او ټول نیوز شبکو کې وګورئ.